Nou, dat te bang sewa yu, mail march. Dat is, lekker mag ik ons maar tafsil sara haber ook le. Single message liku, single message, single letter mankum liku, message ya letter. Sahi shu, ho, de zyada kasan la para. For multiple senders ta, chata mangda akka. آئے کہ سینڈرز کے سوک بھی ڈیفرنٹ سینڈرز بھی جو سیم یو کس تا میسج نہیں لگوں چاہیے یو کس نہیں چاہیے احمد دے ہم دیتا ہوں میسج لگوں ہم دیتا ہوں میسج دی نو دل تمہیں سا لسٹ کے دیر زیاد کسان دی جو ہم چاہیے ما یو میسج دی جدا کی گی ٹول ہوتا دی مختلف مختلف ڈول بانی راش نو منگ سکاو میل مرج نو استفادہ کاؤ نو میل مرج کی بس سکاو لمڑے تا اصل تاو گو رہے میل مرج کی انولپس دا سے لیبلز سٹارٹ میل مرج Select recipients, edit recipients, highlights the merge field, the address block, the greeting line, the insert field, rules, match fields, and that's a mukhtalif season preview of the end of all. Damo juda juda da si karawale ham shu. Dina, istifada juda ham kawale shu. Aryo section man taso click kai, taso tabaga sa insert ki. Aw damo nga yaw wizard dalar na ham mahita wale shu. تیار پروسیس تے بس نیکس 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 کلک کوئی تاسی اگر پروسیس پر مکلہ زی نو دغا ٹول خبریج دیکی پروسیس کے شیوی دی اس کا تدل لوگ گوئی داسل کے شیوی لیٹر ای میل یا ای میسیج شکم دی ہم دس انولپس ان لیبلز دا خبری شیوی کن دا تس سلی کے دا لکل چی تکے دا سپاڑا دی یا ای میسیج لیکی ای میل لیکی سلی کے دا لن چیزا یا لیٹر لیکم حدیث نا چین تخاب کما نو دا آپشن ٹولی انیبل کی دا با ٹول کار شروع کی دا آپشن ہاں زیم چی نا زیدہ سی کوم چی سٹیپ بائی سٹیپ زمان ہم دا کارونا دی سٹیپ بائی سٹیپ پلوش دلہ چی سنگا تاسو دلہ کلک کئی سٹیپ بائی سٹیپ میل مرج ویزر کلک کول نو روستا دغا ایریا رازی گورے ما اس دلتا دا سوی علی سٹارٹ میل مرج کئی لومڑے چی کم رازی لیٹر زیادہ سیزو نشتا کنا سین دلتا ما مسئلی را لی اسلی کی دلتا انزو خو یو خط لیکم سمپل یو خط لیکم او اس خط لیکن دلتا ور دا انتخاب انتخاب میں کو ہاں دا خط چی تلی کی دا کم ٹیمپلیٹ شتا دی تاثر مدلہ سوئی یوز دا کرنٹ ڈاکومنٹ صرف ہم دا چی کم سپینہ ورقہ دا استعمال ہوں ہم دی کلی گلگوں نا ما سرا مخ کنے یو ٹیمپلیٹ دے ٹیمپلیٹ را سر دے ٹیمپلیٹ دے سی یو ڈیزائن جوڑ لے آگا ڈیزائن کے زیر ایڈیٹنگ کوں نا ڈیزائن نا ما خپلہ یو سلی کلے دے سٹارٹ فرام ایگزسٹنگ ڈاکومنٹ لیٹر میں تیار لکھ لے آگا لیٹر راکھ لما صحیح دے مخ کنے میں لکھ لکھ لیا آگا راکھ لما زیم چیار نے وصر نوے لکل لیٹر کو ما سبا کلک کو یوز دی کرنٹ ڈاکومنٹ گورے فرسٹ لیٹر لکم بیا کرنٹ ڈاکومنٹ کی لکم بیا بس کو نیکسٹ سلیکٹ سا ریسیپنٹ شکن دل تم سلیکٹ ریسیپنٹ شتا کن دل تا کلک یا دل تا کلک سیم پروسیس تی گورے خوا کلکٹ تا توی چی یوز ان اگزیسٹنگ لسٹ آلریڈی ماسر یو لسٹ شتا زاگا لسٹ راخ لن لسٹ راخ لن سما با کلک کو براوز کلیکٹ مطلب کہ تاسو سره لیست وی دلته موږ سره لیست شته نو دینه به لیست راوخو صحیح شو او که لیست دو نو دا به څه کو کلوز لیست نشته سلیکټ فرام آوټ لوک کنټیکټ کنټیکټ چې کوم دی ما سره هغې نه راوخله آوټ لوک میسیج چې کوم ایمیل ادرس ما سره شته دا دی که نه آوټ لوک ما سره آن دی که نه نو آوټ لوک نه وی راواخلو زه نه آوټ لوک کسان هم راخله زه یو نوی لیست جوړوم نوی کسانو لیست جوړوم یعنی تاسو سره مخکې هم نشته دی آوټ لوک کې هم نشته او دلته زه وایم چې یو نوی ټایپ نیو لیست نو دلته زه کولی شم سلیکټ ریسیپینټ کې که تاسو کلیک کوئ څه شته ټایپ نیو ریسیپینټ شته که نه همدا خبرې هم شته دی شته که نه سیم مسالې نو زه مقصد دا چې دا کوم مسالې دلته بر لیکل شوي دي کمانډونه هغه ټول دی که تشریح شوي دي دې کې شته دی نو ویزرډ به ښایي نسبت د دې کمانډونو نه دلته ورته وایم چې زه یو نوی لیست لیکم نو څنګه تاسو ټایپ ا نیو لیست باندې کلیک کوئ دلته کلیک کولو سره کریئیټ په نامه دغه یو آپشن راځي او دا آپشن د ایکسس دی کریئیټ ټیبل را جوړ کړه فیلډ را جوړ کړه څنګه تاسو لکه کلیک کوئ د ایکسس داسې فیلډز ورې شي دا ساحه د ایکسس ده او دا یو څه چې تاسو ښکار د فیلډ صحیح شو نو که دلته کسټمایز باندې زه کلیک کړم کسټمایز او دې کې دا څه فیل هډ ډیلیټوم زه هم دې کې زه لیست نه جوړوم زه خپله یو لیست جوړوم دا به زه څه کوم دا ټول ډیلیټ کوم رینیم کولی هم شي تاسې رینیم یې کوئ یا ډیلیټ کوئ
The field was a yo pa yo delete kama de lengthy field um di da bala kam kuche zar pe poish delete and delete likam che sa name okay field sa show add ba add mane click kai aur to likhe che de ke se likhe f name click add post ya position che kam de सही शो ऐड का कंपनी ऐड कर दी सरा ऑर्गेनाइजेशन या कंपनी ऑर्गेनाइजेशन देखो कम ऑर्गेनाइजेशन कर के ओके और एड्रेस क्लिक ओके तुम दोनों फील्ड्स बस तासो फील्ड ऐड का हुआ है ना सब करो ऐड मन पर क्लिक क्लिक ओके ओके सर को ने मारा फील्ड लिस्ट दल दरा उसका जो नमूना वो लिखा मचे पशाई सही शो अंदासी अहमद पोस्ट मैनेजर ऑर्गेनाइजेशन फॉर एग्जांपल लिखूचे ना एबीसी सही शो एड्रेस लिखूचे नंगरहार सही ना दलिका मुर्तजा दलिको चे वाले से अब्दुल मुस्तफा है मुर्तजा हाँ ओके That's the day, OIC, Office in Charge. The Likuchi Okay, fine, no problem. Like, for example, Liku, the Polnum Likum पोस्ट के लेक्चरर बकू या टीचर बकू नहीं रहा दस मंग से कवर इशू फील्ड्स पर की ऐड कवर इशू तासो एंट्री का वही टैब चेक करें कि न्यू एंट्री द परा एरिया राजी यो एंट्री बबलू को खैर मोहम्मद इज्जत चुशो इज्जत बोली को ना इज्जत अता दाई दाई इज्जत ना खेम खाम दस बबल बोली सही शो मती रहमान इमरान भी पूरा किया दस स्टूडेंट थे चिरता बखरासान द काबल क्लिक को दिन उस दा एंट्री आगल लवसर ले लिट को मां इस तक ना डेट एंट्री क्लिक्ड यस द एंट्री डेट का ओके नमंग सरदार लिस्ट शुरुआत के जोर न्यू लिस्ट चिमंग जोड़ो उन दी तरीके में बा लिस्ट जोड़ो उस दालेस ताता वही सिद्धात्त सका सेफ का डेटाबेस से उन्हें मुर्ताव के दास सेफ का नंबर दास का मां बैच 15 दास में दास सेफ सेफ दा सेफ शो ताता वही दा मैसेज चली कि टिक मार्क दास शिवि दी दी टूल का सांत लेगी कि ना जब हम चेयर दाए कस्ता मैसेज मिलेगा या लेटर चिकन से जोड़ो और दा दे कस्ट नंदिप की नहीं सेलेक्ट को नंदिप की भी सही शो दीज नमन कोर शो देखे एडिटिंग क्लिक ओके सही इंतखाब शुद्ध था अगर कम डॉक्यूमेंट चीजें ऐसे तो अपलोड को कारी एड्रेस के लिस्ट पे अगर ऑफिस लिस्ट बैच 15 दिख रहे हो तो अगर फिच हो दिस ना रुस्ता मंग सो को जो नेक्स्ट राइट योर लेटर सही शो वो इस नेक्स्ट के मंग हुआ ही चीज वेल तो उसका लेटर लिखा माता वो जो एड्रेस ब्लॉक नो जो कल क्लिक कम माता वो जो एड्रेस ब्लॉक की तो कम असिलिकल बके दिल दाव सागा स्टाइलिश था पर डिजाइन नहीं मुख्तलिफ सही शो दिल तला दासे मुख्तलिफ डिजाइन नजर था इंतखाब हो दा स्टाइल में इंतखाब को ओके एड्रेस ब्लॉक के बदला से राजी बल ग्रीटिंग लाइंस की ग्रीटिंग लाइन डेयर या डेयर सर और मैडम दासा मसला चिराजी दासंग दीज ने इंतखाब का कम तरीका मानी उरता इंतखाब है माँ औरता इंतखाब का नजर तो हम चीम दगा सही दा इंतखाब और क्लिक ओके दासे वो यकारी क्लिक ओके का उन तक ग्रीटिंग लाइन हम रह गए ग्रीटिंग लाइन और उस ता का बल से इंजर्ट कौन होगा जो तें इंजर्ट कौन उस मिसाल में लेज़ मैं बुरा आगे दागले कम चुके डियर मिस्टर या सही शो दल तबाई नुमरेश अकस गौरे दामोशु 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 सही शो ग्रीटिंग लाइंस इंजर्ट सका दिन और उस ता इंजर्ट मर्ज फील्ड दल तबाई सरेशी नेम
The name is Yadvaraj. Chai Jesha, Mr. Dan, I would like to inform you that you have been hired our organization. Those organization likama chaisho similar to come organization dilta dare kan organization organization num dilta rare chaisho ta nivizi ki hire shwai aw bang ta sik ustad organization parach kam malumat agam dilta ulikal ha din urusta us phone number ya ka post mungwal post posted sir ya where you have worked as sir dilto zaligam insert post utravalam ka the position manta kar kare theisho we have found your contact number da theisho the contact number sir ahluma phone number फोन नंबर मंगने ले लिख लेगा ओके एड्रेस हो द पोस्ट इज लोकेटेड इन फॉर एग्जांपल दला मंगो एड्रेस रावल यदि एड्रेस के जैसा दे द लोकेटेड इन द क्लिक एड्रेस उस वी वुड बी अप्रिशिएटेड फ्रॉम यू Mr. Sir, that is some meaning, no more to be around. Numbe kalko. If you reply our message as soon as possible, that's more to be. Look, gori mung mukhtalif field pa ke insert lo. A message is him only ko. Da message mung yau kasten dire kalal ta so kasan nikal shuwa ga tolta nikal shuwa. Next to preview a letter. Was kata next man click ki delta wata ta stada message kar dela sta kan message preview dela je click on next to preview your message no dasi baraji dear sir or madam delta misal aga sir ke address block ke mangra us to kanda as da me mak pala uli ko sahi sho da bas da se kam chida ba address block ba hatam ko dear mr ya mrs da I would like to inform you that you have been hired from our organization for the new position which is similar to your abc organization je kam wo Where you have worked as a manager position, the post is located in Nigrahar, and we would be appreciated from you, Mr. Sir Pashai, if you reply our message as soon as possible. Oh, some da message bull kasta shwe. Nadal ta gori dashta kana recipient one, aur dul damsta. Kaise da next kama dul ta next kama yuwa khabara. Bull kas kora unu bull kas kore amag sirf khabari badarish. Dear Mr. Murtaza, chahi sho nuzda gori DEF organization or IC post mein kabul ki de. Adult Mr. Murtaza bachin sho us bulkas ko un bulkas pada se sh sahi sho mashal rohan pe isa man rahe adult ko I'd like to inform you khurasan organization ke kar kade asta position no dase mun kore sho yo letter muli ko us sumra gore har ka si suna list ke shamil lage da para da jod next complete the merge sanga jazala click kama complete merge ki ta ta wi si sak muda tool print kama salor ka sanu ya pinza ka sanu list mun chi suna jo kade wa list tool da print kama څونه کسان چې بکیو ځان چې نه زه خو ول دا ګورم ما ته دا په دې ډاکومنټ کې وخایا وروسته به زه پرنټ ورکوم نو سکا ایډیټ انډیویژوال لیټر کلیک کدی کې دیش سه ایډیټینګ بیا وکم انډیویژوال لیټر کې ایډیټینګ کوم یو لیټر کې کوم خبره زیاتوم یا کموم صحیح شو ل کلیکټ ایډیټ تا ته و چې څومره لیټر تا ته زرا واخلم لیس کې کسان مثال زیات دي ټول کنا کرنٹ ډاکم چې ښکار يم دغه د تاغه ایریا کې راوالو او کنا فرام یو سپیسیفایډ ساحه نه راوهم چې مثال لسو نتر شلم نمبر پورې کسانو لیټر راوخلو نور منګلا مراخلو
نو زلن چې آل راو اخلا کلیک اوکی اوکی سر وطاس سکی تور میسیج برازی یو دوا دری سالور دا گوری اگا میسیج با تول مونگ سرا دا با طریقه سدا میل مرج دا میل مرج مای مونگ سکو یو لیٹر لیکو ہو ملٹیپل انڈویجول دا پارا دا دا میل مرج طریقه مونگ کی انشاءاللہ ایزی دیکھا نا ہاں تاسو پروفنگ کی وګورئ دلته سپیلنگ اینڈ گرامر دی ڈیفائن دی تھیسارس اینڈ ورڈ کاؤنٹ دی نو سرور کمانڈ دلته لیکل شوی دی چې سپیلنگ اینڈ گرامر کې سوی موږ سره با مسٹیکس دی دینی سی سپیلنگ کې کم دی کې موږ مسٹیک کړی کدل ته اوس دا سې لیکم مسٹیکس ټا کنه دلته مثال ما یو بل سې لیکل دی مسٹیکس ټا یس نو کوم دل تک کلک کو چې F7 سره بس کیږي سپیلنگ اینڈ گرامر دغه ڈائلاگ باکس موږ ته راځي کلک کو کمپیوټر اصل کې دسې لیکل کیږي دا له چینج کما چې چینج باندې کلک کی دا به چینج که اگنور باندې کلک کو سم شي دا به اگنور شي که سیم ټیکس په دې ڈاکومنٹ کې څو ځلې لیکل شوی وي همداسې سیم لیکل شوی وي نو سبا کلک کو اگنور او ایڈ بس کار گئی ز دا ٹیکس ہم دا سی لکم یا دا ٹیکس ہم دا سی دے بے منگ سمان کلکو ایڈ بے با دا مسٹیک نخی صحیح شو بے با مسٹیک نخی دا ریڈ لائن چکم کاری دا با نخی دا ریڈ لائن مطلب چی دے کے ایرر دے سپیلنگ ایرر دے دے نمو بیا سکو آو آر پکی دری دی کانا زکا سپیلنگ غلط تھی نو زکا چینج مانے کلک کما یا چینج آل بس کئی جی سوم رزی نو کم دقا چی خوبا ہو لکر شوئے طول رہ دا بدل کم دیتا کمه نو بدل کړم دی لیست کې به تاسو انتخاب وای نو زلم چې دغه کمپیوټرز لیکي که صرف کمپیوټر لیکي ځین چې صرف کمپیوټر نو څه چینج نو دلته به دا بدل شي دلته وای ډاٹ کې څه مشکل دی اوس دا ایرر څه دی دا ګرامټیکل مشکل دی نو زه به دا کلیک کوم چې دا چینج کا نو دلته ګوره سپیس آفټر څه لیکل شوی دی پنکچویشنز دا څه کې دلته موږ کولی شو په ډیټیل لیکلی تاسو ته وایي چې مشکل وي کوم ځای کې دغه مشکل دی چې موږ څنګه کولی شو سپیس اصل کې راغلی پنکچویشن سره موږ سپیس نو شو ورکولی نو هلته ولې نو هلته به مسلې ټولې لیکل شوي دي نو چینج باندې کلیک کوم نو هغه به هم ختم کړي بل مسټیک وي پوزیشن کې دی پوزیشن دی صحیح دی لیکلی دی کوم اوس ایرر دغه نه دی صحیح شو که دې منځ کلیک کوم کېدای شي دا پی زیات دلته بیا کلیک کوم سپیس دلته بیا سپیس موجود هغه سپیس کم کو بیا کلیک چینج نو سپیس با مختلف ځایونو کې ودا اورګنایزیشن کې تا مسټیک لري چې کوي دی اورګنایزیشن د سلیکل کی دلته وې دا سلیکل شي به دا سکم چینج دلته وې نو هیڅ مشکل پکې نشته سپیلینګ اینڈ ګرامر کې چې موږ سپیل چیک او ګرامر چیک څه کوي دا کتل کی او هغه به کریکټ دی صحیح شو او انګلیسي کې دا پروفینګ دی نور ژبه په پر هم شته هغه به دلته وې صحیح شو دی ایریا کې پښتو نشته نه پښتو کې نه کیږي اسپینش کی گی فرانس لینگویج کی گی گی او دا سی مختلف نور لینگویج جا گی دا کی گی صحیح شدہ لازد دلتا ہے ڈیفائن بس کار کئی ڈیفائن کنٹرول ایف ایف سیون دے ڈیفائن کی دسی وی چی دا ڈکشنری دا ڈیفائن خپل یو ڈکشنری یو لغات تے لکا دا انفارم دے دی منظر نپ ہوئی گم انٹرنیٹ اویلیبل دے نو کہ انٹرنیٹ اویلیبل تاسو لا کلک کئ نو تاسو بدلتا انفارمیشن اباؤٹ سرازی د دغه کم لغات چې د دې انفارمیشن تاسو راځي ډیفاین کې آن لائن ډکشنریز دا ډکشنریز ترو مان تاسو ته بیر معلومات تاسو ته آف لائن د پر بل ډکشنری یاد لوي نو دا سره ډیفاین کې با آن لائن مونږ ته یو لغات په اړه باندې معلومات سرچ کی صحیح شو نو تاسو وایي چې تاسو کم ډکشنری چې دا اوپن کړئ دی کې انټرنیټ پر ضرورت ته کنیکټ نه کنیکټ دی سره دا بس کلوز کم دیجنا تے سارس بس کئی دا آف لائن دا آف لائن دا دا دے شفٹ ایف سیون سر بدا کار کئی گورا سپیلنگ اینڈ گرامر بیا نا پختن ہو کما بیا گو وائی چی یار آپ سے دے سر سا دے ایف سیون جسٹ ایف سیون صحیح شو کہ ڈیفائن تا ریشو ڈیفائن ڈیفائن کے با کنٹرول ایف سیون دا او کچیر تسارس تریشو تسارس کے بسائی شیف ایف سیون
دي سربدا راضي دلک لیکوم تیسارس نو تیسارا چی کلک کو گوری سوم رم مسالی راضي انفارم مین نوٹیفائی انفارم مین اپڈیٹ اپرائز ایڈوائس اندا سے ٹیل لیٹ نو دنیا کم لغات دغه چی دی ترجمه یا کم اغه الٹرناتیو ورڈز چی کم دی عدل ترال من کول شو دی نه سو کو داراولو دی نه منگا هیر کول هم شو وایس دی نه دا کو تاسو کول شو دی ساوند هم واره صحیح شو نو تیسارس بسې دا موږ سره آف لائن وي که دلته زه کلیک کړم چې ارګنایزیشن مین څه دی یا دلته ولیکم ارګنایزیشن کلیک وی ګروپ سوسایټي باډي پارټي اسوسیشن انسټیټیوشن یونین بزنس کمپنی کارپوریشنز داسې مختلف وي د ارګنایزیشن مطلبونه دي موږ ته به هغې کې ډېر زیات معلومات راځي نو تیسارس څه دی آف لائن ډکشنري اینډ ډیفاین از آن لائن ډکشنري دا څه دی ورڈ کاؤنٹ بس کئی تاسو لا کلک کئی منگ تبا ٹوٹل ورڈ خائی انفارمیشن ٹوٹل سو پیج استعمال شوی دیکھی ڈاکومنٹ کے سلور ورڈ سو دی ٹوٹل چی دی دو سو تسلوی نو سپیسز نہ بغیر چی سپیسز پکی نوی صحیح شو آغا سو دی وہ یو زرو یو سلو پینز پنزوس دی سپیسز پکی سمرا سپیسز دی آغا مسر وشمارا دا سپیس چی کم راغلے نو وائی چی ویت سپیس یو زرو دری سوو واتیا صحیح شو امدا سے پیراگراف پہ کسو دی لائنز پہ کسو دی پیراگراف کے پینزیش پیراگراف دی او یوش پہ تا لائن ہے پہ کی مطلب لگر شوی لائن ہے ٹوٹل یوش پہ نمک دا دا کئی نالومات را کئی دا دیزن اگا فوٹ نوٹ او ان نوٹ کچیر تا ان نوٹ او فوٹ نوٹ وی اگا ہم اس را وش مارا اگا ہم لیٹرز دی کنے یو یو دا گلی کر شوی دی او کدلا کلک کے گورے انکلوڈ سر ٹیکس بکس سے اس کے چیتا ٹیکس بکس کے لکھن بھی فوٹ نوڈ موجود بھی این نوڈ موجود بھی آگا ہم وہ سرا سکا کاؤنٹ کا او کو دار نکن کاؤنٹ بھی آگا نک کاؤنٹ کئی گورا ٹیبل کی کاؤنٹ کی گئی ہو ٹیکس بکس چیتے آگا ٹیکس بکس مہم بیر بیر ہوگا آگے کے اس سے لکھن شوی آگا ہم کاؤنٹ کا بیب آگا ہم کاؤنٹ کئی این نوڈ موجود آگا ہم کاؤنٹ کا فوٹ نوڈ موجود آگا ہم کاؤنٹ کا او کو دار ٹیکس بکس دار نہیں ٹکان نہیں بیر نو نک کاؤنٹ کئی کلوز